حضرت لقمان حکیم صاحب غلام دے مالک ورتوی اے غلام اے لقمان دا چیلی والا علالیکا پدی چیلی کے چکم بہترین غخدا کل غخدا بہترین حصہ دا اغمنگ لراؤڑا حضرت لقمان حکیم صاحب چلاڑ چیلے علا لکڑلا زبح کڑلا آغا چیلے نے چکل سرمن اوستلا زڑے تیرا اوستو او جبے تینا کٹ کڑلا آغا زڑا او جبے راوڑ اخبر مالک لا ورطویوی چی پا دغی چیلے کے دغا جب او دغا زڑا بہترین حصہ و بہترین غخدا آغای ورطا پا خکڑا لخوراکی تیناو کو دریو رزی تیری شوی بیا ورطا وی اے غلاما اے لقمانا دا بلا چیلی اوسا او دام علالکا چی دی چیلی کے کما بیکارا غخوی آغا غخ من لراوڑا حضرت لقمان حکیم سے چلاڑ اغا چیلے علال کڑلا سرمن تیلر کڑلا زڑے تے نراؤ استلو جبے تے نکٹ کڑلا اغا زڑ او جبے والا بیارا اڑلا ورطوی وی دغم در لراؤڑا مالک ورطوی اے غلاما اے لقمانا ابل اور رزم درتا ویلیو چی بہترین غخ پچیلی کیوی اگر آلا راوڑا امدہ غزر او جب در آلا راوڑا نن میں بیا درتا ہوئے چی دا چیلی زبح کد دیکی چی کما بیکارا حصہ بیکارا غخ دا اگر آلا راوڑا بیا در آلا امدہ غزر او جب راوڑل حضرت لقمان حکیم سے برتا ہوئی اے زمان مالکا دغا جب او دا زڑ چی دا کلا چی دا اللہ تابدار وی دغا زڑ کے دا اللہ توحید وی دغا زڑ کے دا اللہ وحدانیت وی دغا زڑ باندے دا اللہ پاک جل جلالہو پا دین باندے دا یقین وی پا دغا جب باندے دا اللہ ذکر کوئے پا دغا جب باندے اللہ یادوے پا دغا جب دا اللہ کتاب وائے نو ٹول بدن کے دغا جب او زڑ بہترین وخدا او دغا زڑ باندے چکل دا اللہ پا وحدانیت یقین نوی پا دے زڑ کے دا اللہ پاک جل جلالہو پا دین باندے یقین نوی پا دغا جب دا اللہ ذکر نوی دا اللہ نم نوی نو دغا جب او دا زڑ بیکار غوخو بیکار حصہ دا ذکر حدیث مبارک کے راضی نبی علیہ السلام فرمائی ان فی الجسد مدغہ اذا صلحت صلح الجسد كله واذا فسدت فسد الجسد كله الا وهي القلب نبی علیہ السلام فرمائی اے زما امتیانو د انسان په بدن کې یو ټوټه د غوښې ده چې کله هغه ټوټه د الله تابعدار کړله هغه ټوټه د الله پاک جل جلاله د دین تابعداري د په اومنلا نو ټول بدن بد د اللہ د دین تابدار وی او که اغا ٹوٹا د اللہ نافرمان شو نو ٹول اندامون بدی د اللہ پا نافرمانے کے لگیاوی نبی علیہ السلام فرمائی اغا ٹوٹا چه د اغا زڑ د اللہ تابدار کا بل حدیث مبارک کے راضی نبی علیہ السلام دا جب مبارک اونی ولا صحابہ کرامو تا فرمائی اے صحابہ کرامو دا دغی جب دا وجہ نڈیر خلق حلاک شوی دی ذکر پختانوی جب ہم کلا دا ہم بلا دا جب دی صحیح استعمال والا دا ہر جانب محفوظ سوک بدل ضرر و نقصان رسی کہ جب دی غلط استعمال کرا بے زائد استعمال کرلا بے فائدے خبروں کے دے استعمال کرلا نو دغ در تبلا دا مصیبتون بدر لرا روانوی حدیث مبارک کے راضی نبی علیہ السلام فرمائی سوک چما
مال زمواری راکی چیز جب بغلط نه استعمالو ما او دویم نمبر شرمگا بغلط نه استعمالو ما بل حدیث کے راغلی دریم نمبر گیڑی تب حرام نه غرزو ما نبی علیہ السلام فرمائی زیزی موارم جنت لب داخلی گی جب بہترین شیدا خو کلا چه دا اللہ ذکر پکیگی دا قرآن تلاوت پکیگی زڑ بہترین حصہ دا دا بدن بہترین حصہ دا خو چه دا اللہ پا توحید دا نبی علیہ السلام پا رسالت دا قرآن پا حقانیت پا کی عقید و ایمان و یقین وی